يرا عدنان سب تو خو اكثر پرون کی کلا نہ کلا خواہشو کے چنا چکن پارٹی کو پرون مون کھڑلو جب موٹر سائیکل باندھ لڑ شم موٹر سائیکل اترم یرا رندا موٹر سائیکل دما ولڑ دی زرا ادم لگا سبزی مبزی نور سر علما دی ویڈیو نہ بس پتہ سے احتیاط کی ولا عدنان سب تو خو مون کو مخکم چون کہ داس ډیر رپورٹ کړه مون مخکم مختات یو دکان د دم چر گلم نور د ډیر احتیاط مظاهره وکوم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم عدنان جان ما او په دې وخت کې یو مهم ویڈیو را ل د پیښور محکمه خوراک یو کاروای کړی دا په دې کاروای کې دی مړه چرګان نیولې دي دا مړه چرګان څومره دي او دا چرته او دا څنګه نیولې دي د اطلاع څنګه ملو شه په دې والا بده تاسو ته په دې ویډیو کې معلومات درکوم ما سره ابوبکر ولاړ دی ابوبکر السلام علیکم وعلیکم السلام مدان بھائی دا راته وایا دا څه کیسه وته لګیا یو واتس اپ باندې ما وکړه چې چرګان ویډیو وانو ما چې په دې راته وایا دا څنګه چلو مدان بھائی دا محکمه خوراک چې کوم دی هغه یو ډېر غټه کاروای کړی دا په تنا فکر بعد حدود دی اول تک هغه د یو چرګانو دکان نه د 180 نه تر 200 پورې مړ چرګان برآمد کړی دي او دې کې قابل ذکر خبره دا ده نه صرف چې کله بیا موږ د محکمه خوراک ته افسرانو سره خبر وکړي چې دا مړ چرګان په کم ځای کې استعمال دل او دا د کم ځای نه راړل نو هغه دا ویل چې دا مړ چرګان کم د لوکل موږ وینو یو ځای بل سټالز لګېدلی دا غدا شورمو دا لګېدلی یا د نور بالکل بریانې کې یوز کیږي نو هغه موږ ته دا ویل چې دا د شورمو کې زیات تر دی کې یوز کیږي او دین علاوه مختلف هوټلونو ته چې کم دي دا مړ چرګان چې کم دي کم موږ ورته مردار چرګان وایو دا الټ سپلای کیږي او دا هوټل والے بیا په خپل استعمال کې راولي ډیر افسوسناک خبره ده در ته دا چرګان نغلی چرته نو دا کم زه دومره په یو ځای چرګان دا ادنا صاحب دا راغلو د پنجاب نه او د پنجاب نه دا پېښور ته راغلو او بیا چې کم اوس د کی گرفتار ملزم دی نو هغه نه تفتیش روان دی مې به جدي کې نور هم سډیر انکشافات مخه تراشي کې دي چې نور دوکانو ته مړه دا سره وړي غیلې مور کړي بالکل هم دا سده لکه چونکو دا لیټیسټ اپډیټس تاسو ناظرین سره شیر کوي نو د تفتیش نه پس به دا پته لګي کیدی شي نور دوکانونو تم دا پیښور نه علاوه د نور خارونو تم دا سمګل کېدل دا مردار چرګان او الته کې دا بیا یوز کېدل نو ډیر د افسوس خبر ده چې زمونږ دوکانداران د سلګو ډیرو پیسو د لالچ لپاره چې کم دي دومره زمونږ د نقصان لپاره چې کم دي دا دومره غټ او دونه شرمناک قدم چې کم دي اوچته یو په د خلکو باندې مردار چرګان خو دې ویډیو نه پس پته سه احتیاط کې ولا عدنان صاحب زه خو مونږ خو مخکم چون کې دا سیس ډیر رپورٹ کړل مونږ مخکم مختات یو خو بهرال دې ویډیو نه پس په نور مونږ مختات شو ځکه چې تخپلو تاسو بلکې چې دا ویډیو کله تاسو ډیټ کوي نو دا ویډیو کلپس چې کم دا مردار چرګان دا دي نو وسره وسره داخل کو ته اوخه چې دا کیسه دا د چې کم دی حقیقت دی نو یقینا چې څنګه زه ما دا فیصله وکړو زه نور مختات چم چیرې کلم د دکان ته مو چر غلم نو د ډیر احتیاط مظاهره وکوم نو داسې چې نور خلک هم دا ویډیو وګورو نو په کار دار چې د احتیاط مظاهره وکړ مطلب دا دی چې لکه دا نه چې تاسو چرګان مخره ها بالکل ورځه په خپل ورځه دکان ته دکان ګوره تاسو په وړاندې چې هغه چر غلل شي هغه چر کور تر وړي نو لګ احتیاط وکړه ډیر مهرباني